پختون خام نڈیا په صحیح معنی کې په اسمبلی کې هم نمائندگی کوي زمونږ په اجلاسونو او په زمونږ په دغه شان د احتجاجونو کې هم زمونږ ملګری دی کم چې لازوان دی د خیره او مونږ ورته دعا کوو چې خدای پاک دوی له ډېر ژوند ورکړي چې د پختون مقدمه په صحیح معنو باندې دا لړاو کړي او د دوی په اسمبلی کې هم د دوی بحث مباحثه او د دوی چې کوم دغه یا تاسو نه پناه نه دي خو دوی نه به زه دا دغه کومه غوښتنې او پوښتنې چې یاره دې وخت کې زمونږ د وزیر قام دوه درنې هم روانې دي یو د یو مسجد په نوم باندې یو دلته د اسمبلی تر مخه روانې دي او هغې په باره کې چې دوی څونه اواز اوچت کړی دی یا د تحریک په باره کې یا کوم چې دا زمونږ مسنګ پرسنز دي یا دغه دي نو د دوی نه به د دې تاسو راته اورو او د میډیا په باره کې یا د اسمبلی د سپیکر رویه څنګه ده د حکومت رویه څنګه ده د ریاست رویه د پښتون ولس دپاره څنګه ده نو هغه زمونږ نه پخ دوی ځکه پوهېږي چې دوی د اسمبلی په پلور ناست دي او دوی به مونږ ته دغه خپل تاثرات وړاندې کړي چې څه حالات دي دې وخت بسم الله الرحمن الرحیم په ټولو نه اول خو زمونږ کور ناصر صاحب چې نن زندان نه راووتو ورته مبارکي ورکوو او بیا زمونږ ډېر قدرمن مشر پاتک صاحب چې ډېر پنر او ډېر په مېرانه دلته په دې پښتونخوا وطن کې چې چېرته هم زمونږ ملګري نیول شوي دي دې بالکل د سر په بدله وکالت کړی دی او ډېر قانوني جنګ یې د نن ورځې پورې روان کړی دی که باران وي که ګرمي وي که ساړه وي د ځان رسولی دی او د هر څه پروا یې نه ده کړې خو زمونږ د ملګرو رسولو یې هر وخت کوشش کړی اکې نو پس خبره دا ده چې بنیادی طور باندې اوس ما ده ته هم دا خبره کوله چې زمونږ ملګري چې جیل ته لاړ شي په جیل کې اکثر خلک چې وي هغه په مختلفو داسې جرمونو کې راغلي وي چې هغه که ته تپوس ځنې کوي چې ته په څه مسله کې جیل ته راغلی نو هغه بیا خفه کېږي په هغه شي باندې او شرمېږي هغه خبره نه شي کولی خو یو زمونږ ملګري وي چې هغه په جیل کې په دې خبرو باندې فخر کوي او ډېر په ویاله سره ویلی شي او خواهش یې دا وي چې ما نه چا تپوس وکړی چې ته دلته په څه کې راغلی خدای خپله خبره ورته وکړي چې زه د پښتونخوا وطن په غم کې دلته راغلی یم نو دومره خبره دا ده چې مخکې به په دې وطن کې په دې ملک کې زمونږ وژنه هم کېدې بامي چاودنې به هم کېدې زمونږ ملګري به هم جلونو ته تلل او ادفي وژنې به هم کېدې خو په حساب کې نه راتلل اوس چې پی ټی ایم راغلی دی زمونږ که شهیدان شوي دي هم په حساب کې راغلي دي که زمونږ ملګري جیل ته تللي دي که زمونږ سره کم هم ناروا سلوک شوی دی هغه ټول په حساب کې راځي یو قوم چې کومې خبرې کم جبر کم ظلم په حساب کې را روان شي بیا د هغې نتیجه خامخا مخې ته راځي نو زمونږ دا چې کومې د دوی جیلونه تېرول دي زمونږ د ملګرو لکه زمونږ مشر منظور پشتین چې په جیل کې دی یعنی پشتین دی کلام وزیر دی عالم صف مسعود دی شراز مومند دی د نور چې کوم ملګري که زما نه یې نومونه پاتې شوي وي نو هغه چې څومره هم په جیلونو کې دي په هغې مونږ فخر کوو هغه د پښتونخوا وطن ویاړ دی د دې وطن هغه ظالمي دي چې واقعي د دې خاورې وارثان دي او د دې پښتونخوا وطن هغه بچان دي چې کوم په دې پښتونخوا وطن کې په سوونه کاله مخکې به پیدا کېدل نو د ترنو په حواله سره تا تپوس وکړو د صوبایي حکومت یا زمونږ د مرکزي حکومت سنجیدګي دا ده چې پرون په ګومل یونیورسټي کې هم سټوډنټانو احتجاج کولو د حقوقو دپاره په هغې باندې تشدد شوی دی جیل ته یې وړي دي په ډېر سارې او مینت چې زما د پی ایم سره د منسترانو سره رابطه وشوه چې په څه ونې ټې کې دوی ته یې فیارونه ورکول او جیل ته چې هغه مو دومره په خوارې باندې هغې نه صرف اسار کړل نه نه ما ملګري په جیل دلته زمونږ د شمالي وزیرستان د عثمانځای کوم درنا ناسته ده د هغې نن دوهویشتمه ورځ وه او د نن پورې حکومت څه مثبت جواب نه دی ورکړی هلته په ټانګ کې د یو مسجد درنه ناسته ده د هغې هم تقریبا درمه هفته ده خو څه مثبت جواب نه دی ورته ملو خو د شرم خبره دا ده چې هغه خلک غوښتنه څه کوي غوښتنه دا کوي چې د دهشتګردۍ په نوم باندې راغلل دهشتګردان یې په یو لاره وویستل او دوی په بله لاره راننوتل او په
زمونږ دوړ وزیرستانونه خالی کړل او زمونږ کورونه وران کړل زمونږ وجره وران کړ زمونږ جمعتونه وران کړل زمونږ مارکیټونه وران کړل چې هغه ما ویزې غواړي دوی او ما ویزا څه ده چې په 2 کروڑ روپۍ زمونږ پلارونو زمونږ د ترونو زمونږ نیکونو په دوبۍ په سعودي عرب په ابوظبۍ په بحرین کې مزدورې کړې دي په هغه یې جوړ کړي کورونه وي هغه یې وران کړل اوس 1,00,000 روپۍ ورکوي چې هغې دپاره مونږ خلک دلته احتجاجونه کوي خو هغه شی نه ورته ملایي د میرانشاه بازار یې وران کړ په هغې کې یې روډونه جوړ کړل دوی ځان نه پارکونه جوړ کړل چې هغې دلته لین لاس چې کوم ملګري ناست دي زمونږ درنا ده هغې پیسې نه ورکوي په دوکانونو کې چې کوم سامان و د هغې پیسې نه ورکول کېږي زمونږ کډوال اوس هم په افغانستان کې په دې واورو کې اوسي.